چې زه لاړم خپلې کمرې ته زما کور والا په مانځه ولاړه وه ډېر زیات خوشحاله شو چې ښځه مې دیندار وه زه هم پښتون ومه زه هم لاړم مسله مې ځان ته وغوړوله ما هم یو دوه رکعته لمونځ وکړو بیا رالم په خپل کټ باندې کښېناستم دې چې څنګه سلام وګرځو څه دعا مناجات به د خپل رب سره کړی بیا راله ما ته ودرېده السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته د تقدیر لیکلو چې زه تا سره میلاو کړم تا دپاره ښځې ډېرې وي ما دپاره خاوندان ډېرو او الله رب الجلال زما او ستا ملاقات نصیبه کړی ما ته هغه خبرې وکړه چې په هغې ته خوشحالېږي چې زه کوم هغه خبرې راته وکړه چې ته پې خفه کېږې چې زه نه کوم نو ما وایي چې پښتون د پښتون نه کمي غوږې د پرې کولي ما ورته هم د شعر په ژبه کې خپل موقف کېښودو چې دا به کوي دا به کوي دا به کوي اوس خاوندان څه وایي زما د مور خدمت به کوي زما د پلار خدمت به کوي او بابا ته یې پخپله نه کوې په پردۍ ښځې باندې د پلار خدمت کوي د پردۍ ښځې باندې د مور خدمت کوي د مور خدمت خو په تا په کار دی مور خدمت نه کوي زه کور ته و تا خدای په خیر کړي پردی کار دی هغې ته حواله کړی دی